Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear student. उम्मीद सातम چې تاسو به ټول روغ او صحتمند وئ. نن په دې ویډیو کې به تاسو ته ایم ایس ورډ باره کې لیکچر راکوم. څنګه چې تاسو ته پته زموږ سره چې کوم زیاتره ماشومان دي د هغو سره په کور کې لیپټاپ یا کمپیوټر نشته چې په هغې کې هغو ایم ایس ورډ یوز کړي. نو په دې په وجه ما وی چې تاسو سره موبایل شته، انډرایډ موبایل کوم چې ټچ موبایل دی، تاسو واتساپ یوز کوئ. نو دغه موبایل چې کوم دی په دې کې زموږ سره داسې اپلیکیشنز دی چې هغې کې زموږ سره ایم ایس ورډ انسټالیږي او د ایم ایس ورډ چې کوم په کمپیوټر کې یا په لیپټاپ کې چې کوم ورک کولی شو موږ هغه کار ته موږ په انډرایډ موبایل کې هم اخیستی شو. نو لاول نه به تاسو داسې کار وکئ. فرسټ آف آل به تاسو پلی سټور ته لاړ شئ. په پلی سټور کې به تاسو دلته سرچ کوئ ایم ایس مایکروسافټ ورډ. مایکروسافټ ورډ چې تاسو کله کلیک کوئ نو په دې کې زموږ سره الریډي خو ما تاسو وایي چې ته اوپن دا ایپ اوپن کړه. ټیک شو، اوپن اپشن دی دلته کې به تاسو سره راغلی، دلته کې به تاسو ته انسټال راغلی. نو تاسو به انسټال کوئ او هغې نه پس به اوپن کوئ. الریډي ما انسټال کړی دی. دا چې کله موږ اوپن کړو داسې دا به پلیټفارم چې کوم دی اوپن شي د ایم ایس ورډ. دا زموږ سره یو انډرایډ اپلیکیشن دی. دلته کې که تاسو وګورئ دې ځای کې دلته زموږ سره یو پلس نشان دی. تاسو وګورئ دلته کې په دې چې تاسو کله کلیک کوئ نو زموږ سره دلته کې څه ډفرنټ پیجز کولی شي، ډفرنټ پیجز کولی شي اوپن شي. په دې کې زموږ سره زیاتره چې یوز کېږي زموږ له دا بلینک پیج پکار دی. سره دا بلینک پیج دا به تاسو په کمپیوټر کې په لیپټاپ کې هم تاسو کتلی. هلته کې زموږ سره په مینو بار کې فایل چې فایل باندې موږ کله کلیک کړو نو داسې اپشن موږ ته راکوي. نو موږ واپس وکړو په دې باندې به موږ کلیک کړو. چې کله موږ په دې باندې کلیک کړو نو زموږ سره داسې یو ساده پیج اوپن شو. ساده پیج اوپن شو. په دې کې اول نه تاسو وګورئ ډاکومنټس لیکل. دغه ډاکومنټس ته موږ ټایټل بار هم میلی شو. دا د انډرایډ موبایل پلیټفارم دی. نو په دې کې تاسو دلته کتلی شئ دلته کې زموږ سره ډفرنټ آیکانز هم دي. دغه آیکانز ته موږ ریبن هم ویلی شو، یو مینیو یا ټول بار ورته هم ویلی شو. د موبایل او د لیپټاپ پلیټفارم کې لږ چینجز دي. ټیک شو، دا انډرایډ ایپس یو هغه زموږ سره ایکزی فایل یا هغه د لیپټاپ دپاره یوز کېږي. نو دلته تاسو وګورئ دلته کې زموږ سره یو آیکان دی ای دی او سره پنسل دی. دا زموږ سره زیاتره د مینیو بار دپاره یوز کېږي. ټیک شو، زموږ سره ریبن اپشنز چې پکې کوم هلته په کمپیوټر کې دلته پاتې کېږي. ټیک شو، په دې باندې چې موږ کله کلیک کړو نو تاسو دلته کتی شئ لاندې دلته کې وګورئ دلته زموږ سره یو ډفرنټ اپشنز راغله. ټیک شو، زموږ سره آیکانز راغله. په دې کې فونټس دي، سایز دی، بولډ او ایټالیک. دا زموږ سره ټوټل موږ په چینج کولی شو. ټیک شو، فونټ کلر شو، هایلایټ شو. ټیک ته دا ټوټل موږ څه شو په دې کې چینج کولی شو. دلته چې تاسو په دې هوم باندې کلیک کوئ نو دلته زموږ سره هغه مینیو اوپن شو څنګه چې په کمپیوټر کې به وه. دلته انزرټ دی، ډرا دی، لیاوټ دی، ریویو دی، ویو دی. ټیک شو، دا هغسې د کمپیوټر په شان دلته کې هغه اپشن یې ورکړل دی. ټیک ته نو دلته کې که تاسو وګورئ زموږ سره دا ساده پیج چې کوم دی دې ساده پیج کې دلته کې یو بلینکینګ کېږي. تاسو کتلی دې بلینکینګ زموږ سره یو انزرشن پوینټ وي. په دې باندې موږ ځانه څه ټیکسچل ورک کولی شو. نو فار ایگزامپل اوس موږ څه کوو په دې کې موږ یو ټیکسچل ورک لیکو. دلته به موږ ولیکو چې ویلکم ټو شانګلا ګرل سکول. سمپل ما یو ټیکسټ ولیکو. اوس په دې ټیکسټ باندې ډفرنټ طریقې موږ اپلای کوو چې څنګه موږ د دې فونټ سټایل چینج کوو، فونټ سایز، ټیک شو، بولډ، اټالیک، انډرلاین دا موږ کوو. نو چې کله موږ دا سلیکټ داسې ایکشن پې موږ اپلای کوو نو لاول نه دا خبره یاد ساتئ چې دا به موږ څه کوو، دا به موږ سلیکټ کوو. ټیک شو، دا چې موږ هسې آل سلیکټ کوو نو هغې نه پس به موږ څه کوو دلته کې به تاسو کلیک کوئ لاندې زموږ سره لاول نه خو به موږ دا فونټ سټایل باندې کلیک کوو. ټیک شو، دا فونټس چې کوم دي دا فونټس به موږ چینج کولی شو. ټیک شو، تاسو ټایم نیو رومن ته هم کلیک چینج کولی شئ. ټیک شو، ډفرنټ تاسو پې اپلای کولی شئ. دا تاسو وګورئ تاسو ډفرنټ په دې کې اپلای کولی شئ. دا موږ اپلای کړو. بس د دې نه پس چې کوم دی دلته کې زموږ سره دا زموږ سره ټول فونټ سایز دي. د فونټ سایز کې زه چې دا زه 20 کوم. ټیک شو، نو 20 زموږ څه شو دا فونټ سایز یې لږ سیوا شو. ټیک ته د هغې نه پس زموږ سره دلته بولډ دی. بولډ زموږ څه وایي، بولډ زموږ سره زیاتره د ټیکسټ چې کوم دی لکه راشوق کړي. ټیک شو، ټاپک چې زموږ سره زیاتره په کمپیوټر په بکس کې یوز کېږي یا زموږ سره په نیوز پیپر کې یا زموږ سره هایلایټ هغه زموږ سره په بولډ کې موږ زیاتره لیکو څه چې زموږ سره دا ټیکسټ زموږ سره شوق شي. بیا موږ سره په اټالیک کې موږ لیکلی شو، انډرلاین کولی هم شو. یو مین خبرې دا پکې موږ انډرلاین کړو. ټیک ته دا ټول زموږ سره دي سټایلز دي. ټیک ته
یا سټرایک تھرو په موږ هم کولای شو، لا پاسه په موږ لاین راوستلی شو. ټیک ده، نو دا زموږ سدي نه موږ ټوټل اپشن موږ په اپلای کولای شو. اوس راغلو زموږ سره دلته کې راځي هایلایټ باندې موږ کله کلیک کوو نو زیاته تاسو کتلی په کمپیوټر کې دا زموږ سره بک ته سافټ فارم کې او په هغې کې مطلب تاسو سره ډفرنٹ چپټر دي، په هغې کې امپورټنټ ټاپکس دي، نو هغه تاسو هایلایټ کولی شو. دې ځای موږ هایلایټ وو او په هغې باندې موږ څه وکړو، کلر به موږ سلیکټ کړو. څه شو زموږ سره دغه ټکس پکې هایلایټ شو. څه شو؟ دا ټکس پکې هایلایټ شو. داسې زموږ د دې کلر هم چینج کولی شو. کلر به موږ څنګه چینج کوو، دلته به راشو ډفرنٹ کلر راغله، دلته کې کلر موږ چینج کړو، خو بره کلر چینج نه شو. ولې نه شو؟ تاسو ته ما ویلي وو دا خبره به ځان سره یاد ساتئ چې کله هم موږ یو ټکس باندې یو اپشن اپلای کوو نو هغه موږ څه کوو، دا اول نه سلیکټ کوو. نو ما څه وکړو، سلیکټ مې کړو. چې سلیکټ مې کړو دلته کې نو اوس به څه کوم، دلته به راشم د فونټس کلر ته او په دې کې به زه څه وکړم، دا یو ریډ کلر چې کوم دی دا به موږ سلیکټ کړو. نو څه شو، هغه کوم کار چې موږ کوو هغه آوټپوټ موږ ته میلاو شو. ټیک ده. ښه، اوس د دې نه پس راځي کلیر فارمیټینګ. ټیک شو، کلیر فارمیټینګ څومره چې موږ په دې باندې اوس ته هایلایټ او فونټ کلر او ټیک شو، دا زموږ سره ټوټل موږ اپلای کړلي، بولډ اټالیک انډرلاین، دا ټوټل چې موږ اپلای کړلي دا موږ څه وکړي، دې ځای نه به دا کلیر فارمیټینګ، دا ټوټل فارمیټینګ به څه چلو کړي، کلیر کې هغه ساده واپس خپل حالات ته راغی. ټیک شو، پوه شو په دې باندې کړه. ښه، اوس زموږ سره فونټ فارمیټینګ دا به موږ کټ کړو. لاول نه سلیکټ کړئ، سلیکټ آل او کټ کړو. په دلته کې اوس موږ څه کوو، فونټ فارمیټینګ یو زموږ سره سوپر سکرپټ ټیبل سب سکرپټ دی، کوم چې زموږ سره تاسو کتلی یو زموږ سره سپیر فارم کې لیکل کېږي، یو بیس فارم کې لیکل کېږي. ټیک شو، فار ایگزامپل دلته لیکم کلاس، ټیک شو، کلاس 8 لیکم. ټیک ده. اوس 8 سره چې لیکم ټي ایچ نو هغه به څنګه لیکم، دلته به زه راشم فونټ فارمیټینګ ته به راشم. ما فونټ فارمیټینګ ته چې رالم دلته به زه به څه وکړم، ما په سوپر سکرپټ باندې به کلیک کړم. په سوپر سکرپټ چې ما کله کلیک کړو، ټیک ده، نو زه به څه وکړم، دلته کې به څه ټي ایچ به ولیکم. ټیک ده، څه به ولیکم، ټي ایچ. نو زما سره څه شو، کلاس 8 موږ داسې لیکلی شو. څه شو، کلاس 8 موږ داسې لیکلی شو. دا طریقه تاسو زده کړه. دا زموږ څه کېږي، په دې باندې موږ فونټ فارمیټ موږ یا سوپر سکرپټ یا سکرپټ ته بدلولی شو. ښه، دا ته موږ لر کړو. نو اوس په دې کې واپس بیک راشم، دا موږ لر کړو. اوس زه لیکم فار ایگزامپل 32 سانټیګریډ چې موږ لیکو که نه، نو زه به څه وکړم، دلته به راشم او په دې باندې فونټ باندې به کلیک کړم او دلته به ولیکم لاول نه خو دا لږ لاندې راولم. ټیک ده. دلته به زه ولیکم فونټ فارمیټینګ ته زه لاړم، سوپر سکرپټ ته ما چینج کړو. ټیک شو، سوپر سکرپټ ته ما چینج کړو، دلته ما څه ولیکو، سانټیګریډ. ټیک شو، نو دا زموږ سره پس کېږي، دا په سوپر سکرپټ باندې موږ دا اپلای کوو. ټیک شو. ښه، نو اوس موږ څه کوو، سوپر سکرپټ شو، اوس زموږ سره سب سکرپټ. ټیک شو، بیس چې ورته موږ اوس لیکم چې ایکسو. ټیک ده. او د دې بیس چې کوم دی هغه به زموږ سره څه شي، 2 شي. نو زه به څه وکړم، سب سکرپټ باندې به کلیک کړم. تاسو ګورئ زموږ سره هغه بلنکینګ پوینټ چې کوم دی هغه لږ لاندې راکړو شو. ټیک ده. نو په دې کې به زه څه ولیکم، دلته به زه ولیکم دا موبایل دی، نو لږ ونې په دې هغه کې لږ مسله کوي. ټیک ده. دا موږ کلیک کړو او دلته زه څه لیکم، 2 لیکم. تاسو وګورئ زموږ سره هغه بیس څه شو، هغه 2 شو. څه شو، 2 شو. داسې زه لیکم چې وای یا زه لیکم زیډ او د هغې بیس چې کوم دی هغه څه لیکم، 2 لیکم. دا به زه کلیک کړم، دا زموږ څه شو،
2 شو ټیک ده لږونه پرابلم اکثر پکې راځي خو څه مسله نشته ټیک ده ټیک شو نو تاسو وګورئ دا زموږ څه شو په دې اپشن په دې طریقو باندې تاسو دا سبسکرپټ او سوپرسکرپټ هم یوز کولی شئ ټیک ده نو پوه شوئ نو دلته کې زموږ سره موږ نن څه څه ووایي نن موږ ووایي چې زموږ سره به فانټ به موږ دې ځای نه چینج کوو ټیک شو تاسو وکتو او دې ځای نه به موږ څه کوو سایز به موږ چینج کوو د ټیکس دلته نه موږ څه کوو ټیکس به بولډ کوو دلته به موږ ټیکس چې کوم دی دې ځای نه موږ هایلایټ کوو ټیک ده دې ځای نه به انډرلاین کوو دې ځای نه به موږ سټرایک تھرو لپاسې چې کومه کرښه پرې راځي دلته نه موږ هایلایټ کوو دې ځای نه موږ څه کوو فانټ کلر موږ چینج کوو دې ځای نه موږ څه کوو کلیر فارمیټینګ څومره چې موږ په هغې باندې ایکشن اپلای کړي کومره فارمیټینګ به موږ اپلای کړو هغه دې ځای نه څه کړي کلیر کړو بیا زموږ سره څه فارمیټینګ کې موږ سوپرسکرپټ او سبسکرپټ هم ووایي چې څنګه موږ سکویر او بیس به موږ څنګه یوز کوو نو دې ځای پورې نن پوره بولټس او نمبرینګ دا چې دي دا موږ انشاءالله سباني لیکچر کې ویو بیا هم څه مسله یي په دې لیکچر کې تاسو ما تپوس کولی شئ واټساپ کې دا ویډیو شیر کوم بس خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ په کورونو کې کښېنئ او بهر مه ګرځئ زیاتر چې کوم زموږ سره سوشل ډسټنس دی هغه اپلای کوئ کوم ایس یو پیز دي هغې خیال وساتئ او بله خبره ده چې څومره تاسو زما چې 2 ورځو کې تاسو څومره په دې میثود باندې کار وکړو بیا به تاسو داسې کار نه کوئ چې خپل چې کوم تاسو چې څومره ټیچر اسایمنټس حواله کړي هغه به تاسو په پیجونه پکچر وباسئ او راسنډ کوئ هغه به زیاتر په دې ایم ایس ورډ کې به لیکئ هغه که د انګلیش اسایمنټ دی هغه که د سوشل سټډي دی هغه که د ساینس دی هغه به ښکلې په دې کې لیکئ تاسو به طریقه وښیم هغه پیج به پکې څنګه پکچر به تاسو څنګه ایزټ کوئ یا ټیکس به پکې څنګه لیکئ پیپر یا زموږ سره چې کوم اسایمنټ دی د هغې هغه فارمیټ به څنګه لیکئ او بیا ښه باقاعده سیو کوئ او بیا موږ سره شیر کوئ په دې فارم کې ټیک ده په هغې نه پکچر به نه وباسئ ولې چې دې طریقه تاسو زده کوئ نو بیا به تاسو هم دا طریقه افیشیلي یوز کوئ نننی دغه ټاپک پوره و انشاءالله را روان ټاپک دپاره خپل خیال ساتئ تھینک یو الله حافظ